بسم الله الرحمن الرحیم. د منګوډیبي د درسونو په ادامه باندې منګه نن په منګوډیبي کې د جیسون سکیما ولیډیشن په باره کې خبرې کوو. منګ په تیر درسونو کې ویلې څنګه منګه ډاکومنت کریټ کو یا هم ډاکومنت انزرټ کو. نو هغې کې موږ کولی شو په یو ریکارډ کې مثلا یو ډاکومنت کې مثلا موږ نیم کې عدد ذخیره کو، بلکې مثلا حروف ذخیره کو. نو داسې یو ستونزې وي. مثلا ایج کې په یو ډاکومنت کې مثلا موږ عدد هم ذخیره کولی شو، په بل ډاکومنت کې موږ کولی شو چې هغې کې موږ حروف ذخیره کړي وای. نو یعنې په یو پراپرټي کې موږ مختلف ډیټا ټایپونو ډیټا ذخیره کولی شوله. نو د دې کار مخنیوي لپاره موږ جیسون سکیما ولیډیشن وایو، چې څنګه موږ د خپل کولیکشن موږ ولیډیټ کو. مثلا وایو چې دغه شیان نیم او ایج دی مثلا هر ډاکومنت کې اوسي. یو ستونزه بله دا وه، مثلا په یو هغه کې یو ډاکومنت کې موږ یو شاګرد چې موږ انزرټ کوو نوم او ایج مو تعینول، په بل کې مثلا موږ کولی شو چې بیخي نوم او ایج تعین کړی نه وای، موږ مثلا ډایرکټ د پلار نوم تعین کړی وای چې دغه. نو دا رقم ستونزې هم وي. نو د دې کار مخنیوي لپاره چې موږ د خپل کولیکشن ولیډیټ کو، نو موږ دغه جیسون سکیما ولیډیشن وایو، څنګه موږ د خپل کولیکشن ولیډیټ کو. نو هغې کار لپاره مخکې له دې ستاسې کولیکشن جوړ کړئ، نو باید تاسې دغه کولیکشن چې کله جوړوئ نو خپل دا ولیډیټور ورته تعین کړئ. نو د دې کار لپاره موږ دا ډول ساختار نه یا دا ډول جوړښت نه موږ کار اخلو. db ډاټ کریټ کولیکشن او دلته خپل د کولیکشن نوم تعینو، ولیډیټور تعینو، جیسون سکیما، همداسې چې کوم شیان موږ ته ضروري ریکوایرډ پراپرټیانې نو دا باید موږ دلته تعین کو. او کولی شو یو میسج هم ټایټل هم تعین کو، سټوډنټ ابجیکټ ولیډیشن مثلا. نو د جیسون سکیما ولیډیشن لپاره دا ډول جوړښت نه کار اخلو چې موږ به کم پراپرټیانې چې موږ سره ریکوایرډ دي، یعنې کله چې موږ یو ډاکومنټ انزرټ کوو نو دغه پراپرټیانې باید حتما او حتما ورته انزرټ سي. نو دغه پراپرټیان چې کوم چې موږ ته ریکوایرډ دي، یعنې ضرور وي چې باید انزرټ سي، هغه دلته ذخیره کوو. او د پراپرټیانو د ډیټا ټایپ یا هم د بیسون ټایپ لپاره موږ دلته لیکو چې مثلا نوم د موږ سره مثلا سټرینګ وي، په نوم کې د مثلا عدد انزرټ نشي، او دلته کولی شو یو میسج ورکړو چې name must be a string and is required. همداسې مثلا ایج موږ سره مثلا بیسون ټایپ انټ ده، مینیمم ماکسیمم هم ورته تعین کولی شو په ایج کې چې ایج must be an integer between 5 and 20. همداسې مثلا که موږ سره ډبل نو بیسون ټایپ کې ډبل هم نیولی شو چې یو شی موږ سره ډبل سایز دی شي، هغې ته مینیمم ماکسیمم هم تعینولی شو. انټیجر بیا انټ لیکو، ډبل بیا ډبل لیکو، انټیجر بیا انټ لیکو، دې ته هم مینیمم او ماکسیمم تعینولی شو. بولین بیا بول لیکو. او د ارې د ډیټا ټایپ لپاره هغه یعنی د ارې آیټمز ټایپ بیسون دا رقم لیکو چې آیټمز، او بیسون ټایپ سټرینګ. همداسې ابجیکټ یو شی ابجیکټ هم نیولی شو، ډیټ هم نیولی شو. نو مثلا دلته موږ سره یو مثال د ادرس مو نیولی ده چې بیسون ټایپ ادرس موږ سره بیسون ټایپ ابجیکټ ده، ریکوایرډ چې دي موږ سره سټریټ، سیټ، زیپ کوډ، دا شیان دي، او پراپرټي موږ تعینه کړې ده. همداسې سټریټ، سیټي، سټرینګ ده، او زیپ کوډ انټ ده په دې شکل کې. نو راځو دا عملا کاروو چې موږ څنګه یو کولیکشن ولیډیټ کو. ښه، لکه څنګه چې تاسو وینئ ما د سی ام ډي صفحه خلاصه کړې.
نو راځم زه دلته لیکم مانګوش به ولیکو چې مونږه تر و مونګو ډي بي مونږ سره رن سي. نو که زه ولیکم شو ډي بي اس نو ډي بي ډیټابیس به مونږ ته ښودل سي او تاسو زده کړي چې مونږه ډیټابیس سیز باندې هم دا کتلی سو. نو راځم زه یو نوی ډیټابیس جوړوم. نو هغې لپاره به زه داسې وکړم چې یوز دلته به ولیکم چې مثلا د MIS په نوم مثلا یو نوم ما ورته انتخاب کړ. نو دا راځم دلته اوس یو کلیکشن جوړوم. نو کلیکشن به زه داسې کار وکړم په نوټ پاډ صفحه کې جوړ کړم. نو ولیکو چې DB ډاټ کریټ کلیکشن په دې شکل کې او دلته به د خپل د کلیکشن نوم به ولیکو چې کلیکشن نوم مثلا موږ سره سټوډنټس ده. هغې نه بعد موږ دلته د آبجکت په شکل کې موږ خپل دا ولیډیټور چې کوو تعینوو. نو راځم او دلته به زه داسې کار وکړم دلته به کامه ورکړم او په دې شکل کې به خپل دا ولیډیټور به ورته تعین کړو. نو اول به زه ولیکم چې ولیډیټور په دې شکل کې کم چې موږ سره ریکوایر دي نو هغه به موږ جیسون سکیما کې موږ چې کوو لیکو. نو زه به ولیکم چې جیسون سکیما په دې شکل کې به لیکو او آبجکت شکل کې به دلته هم د خپل پراپرټیانې پاس کوو. نو اولنی کار چې کوو موږ هغه خپل ریکوایرډ پراپرټیانې دلته ذکر کوو چې موږ سره دي مثلا یو شاګرد چې انزرټ کوو باید دا نوم انزرټ سي، باید ایج انزرټ سي، باید مثلا د هغې اف نیم چې سي انزرټ سي په دې شکل کې. او کولی سو مثلا دلته یو ټایټل هم تعین کړو چې کوم چې دا ولیډیټور لپاره ټایټل تعین کړو چې دا دی جیسون مثلا سټوډنټ سکیما ولیډیشن په دې شکل کې. هغې نه بعد موږ پراپرټیانې تعینوو کاما او دلته به چې تعین کړو پراپرټیز په دې شکل کې. ښه کم پراپرټیان ته ډیټا ټایپ تعینوو. نو مثلا زه دغه پراپرټیانې چې دي مثلا دغه نیم ایج او نیم زه ولیډیټ کوم. نو زه به ولیکم چې نیم په دې شکل کې. نو نیم او دلته به خپل دغه آبجکت شکل کې به دې ته موږ چې پاس کوو د هغې ډیټا ټایپ. نو ډیټا ټایپ چې زه تعینوم نو به لیکم چې بیسون ټایپ چې به لیکم بیسون ټایپ چې شی موږ سره د شی سټرینګ په دې شکل. او کولی سو دې ته یو ډسکرپشن هم ولیکو که چیرې مثلا څوک نیم نه پاس کوي دلته یو ډسکرپشن ورکو. ډسکرپشن چې name must be string په دې شکل کې. نو دا موږ چې وکړه د نیم لپاره موږ دا ولیډیشن ته وکړ. نو زه بلته کاما ورکم دلته به ایج ته به هم خپل ولیډیشن. نو ایج بیا بلته آبجکت شکل کې ورته پاس کو. نو زه به لیکم چې بیسون ټایپ د موږ سره شی انټي. بل کاما دې ته مینیمم او مکزیمم هم تعینولی سو چې مینیمم یې سوی لس او مکزیمم هم تعینولی سو. کولی سي مکزیمم هیڅ تعین هم نه کوي. اوس زه مکزیمم تعینوم او مکزیمم دې سوی مثلا 40 او دې ته ډسکرپشن هم تعینولی شو. زه به دا داسې کړم ډسکرپشن کې به چې لیکو چې name must be integer
between په دې شکل کې د خپل ډسکرپشن مې هم ورته تعیین کړ. دینه بعد به کامه ورکو. مثلا بل پراپرټي موږ سره چی ده اف نیم ده، نو دلته به اف نیم ته به هم موږ د دې ولیډیشن وکړو. نو بیسون ټایپ یې تعینو. بیسون ټایپ د دې چی سټرینګ په دې شکل کې، او کولای شو یو ډسکرپشن هم تعین کو. ډسکرپشن سی name must be string مثلا په دې شکل کې. نو که هر څومره تاسې پراپرټیانو ته ولیډیشن کولی سئ، نو په دې پراپرټۍ کې به موږ چی کوو لیکو. نو زه به اوس راسمه او دا به دلته چی کمه پیسټ کم. نو اوکې سو په دې شکل کې. نو که زه راسم ولیکم چې شو کلیکشنز، نو دلته موږ سره سټوډنټ موجود ده. نو زه راځم اوس یو ریکارډ به چی کم انزرټ کم. نو که زه راسم کنټرول ان یو صفحه به واخلم، دا دلته به نوټ پاډ یو بله صفحه واخلو. نو زه به لیکم چې db ډاټ سټوډنټس ډاټ انزرټ 1 مثلا یو ریکارډ زه انزرټ کوم، او تاسو دا انزرټ 1 ویلی یو. ښه، دلته به زه ولیکم مثلا نیم احمد ده، اف نیم خان ده په دې شکل کې. او زه مثلا دغه نیم احمد دلته ورسره لیکم مثلا یو، کنټرول سی کاپی یې کړم او زه راسم سیم ډي ته، او ښه دلته موږ سره داسې کار کوو چې دا به هم ښه. ګورئ اوس موږ سره دلته ایرر راغی. ایرر دا ده چې موږ سره باید دا شیان میسنګ پراپرټیز ایج، وای تا یو پراپرټي چې کړې ده مس کړې ده، نو موږ سره دا ایرر راغی. نو که زه راسم اوس ولیکم چې db ډاټ فایند db ډاټ سټوډنټس ډاټ فایند، نو ګورئ موږ سره چې موجوده نه دي. یو مشکل خو دا و چې موږ هلته ایج موږ ریکوایرډ نیولی و، نو موږ چې ایج هغه نه که انزرټ نه که، نو موږ دلته یو ایرر راکړه چې دغه ایج پراپرټي تاسې مس کړې ده. یو کار کومه زه اوس ایج هم نیسم. ایج به زه ونیسم چې مثلا شل داسې به ولیکم، مثلا خان مې دلته ولیکه. راځم اوس دلته بیا او دلته به زه انزرټ کړمه، نو بیا موږ سره یو مشکل راغی. نو مشکل څه شی ده؟ ډیټیلز یې موږ ته راکړي ټایټل سټوډنټ سکیما ولیډیشن. یو مشکل خو دا ده چې نیم مست بي انټیجر بټوین 10. دلته موږ مسیج نیم ورکړی و، ښه نو دا مشکل و. بل که زه راسمه دلته دا نیم خو صحیح ده، دغه زه مثلا یو ولیکم او دغه به زه داسې وکړم چې دا به زه دیرس مثلا ولیکم، کنټرول سی او دلته راسمه انټر یې کړم. اوس موږ سره مشکل چی ده؟ وای ټایپ ایرر چی ده موږ سره؟ نیم must be a string. دا نیم موږ سره چی ده؟ string دی باید.
نو ګورې موږ یو ډاکومنټ جنریټ کوو. موږ اوس که راسم دلته ولیکم چې احمد او کنټرول سی کاپي یې کړم هلته راسته کلیک کوم انټر یې کړمه نو ګورې موږ سره اکنالج ترو راغی. نو انزرټ آی ډي هم راغلله. نو که زه راسم ولیکم چې ډي بي ډاټ سټوډنټس ډاټ فایند انټر یې کړم نو ګورې موږ سره دا نفر انزرټ سوی ده. نو په دې شکل سره نو ولیډیشن دا فایده سوله. که یو شی مثلا یو ریکارډ یا یو ډاکومنټ موږ انزرټ کوو نو کم کم شیان چې ریکوایرډ یې هغه هم موږ نه غواړي. کولی سو نور مثلا دلته کولی سم یو شاګرد ته نور شیان هم مشخص کړم. مثلا ادرس یې تعینومه چې مثلا کابل کنټرول سی او که زه راسم دلته راسته کلیک وکړم انټر یې کړمه ګورې موږ سره دلته هم راغله. نو که زه راسم ولیکم چې ډي بي ډاټ سټوډنټس ډاټ فایند نو ګورې دا انټر یې کړم نو ګورې موږ سره دا دوه ریکارډ انزرټ سوي دي. دې ته ادرس تعین کړی ده او هغه ته هم نه ده تعین کړی. خو ګورې موږ دا زده کړه چې موږ سره ریکوایرډ شیان یو شی یو ډاکومنټ چې موږ انزرټ کوو نو کوم کوم شیان چې موږ سره ریکوایرډ هغه باید حتما حتما انزرټ سي او هغه موږ کولی سو چې کوو ولیډیټ کوو چې دا دې موږ سره دا شی. نو دا څنګه موږ یو کولیکشن چې کوو ولیډیټ کوو. راځو دلته بله موضوع ده موږ سره db dot modify existing collections. څنګه موږ یو کولیکشن دا خو موږ دا زده کړه چې یو کولیکشن نوی کولیکشن جوړوو نو هغه څنګه ولیډیټ کوو. نو ګورې تاسې دا کلته متوجه سئ موږ چې کله کولیکشن جوړوو نو دا موږ د ډي بي ډاټ کریټ کولیکشن کامه ولته خپل ولیډیټ ورته نو. نو که یو کولیکشن موږ مخکې له مخکې جوړ کړی هغه څنګه ولیډیټ کوو. نو هغې لپاره به تاسې لیکئ چې ډي بي ډاټ رن کمانډ بیا داسې ابجکټ شکل کې کال موډ د دې کولیکشن خپل کولیکشن به تعین کوئ تاسې چې تاسې کوم کولیکشن ولیډیټ کوئ دلته به خپل کولیکشن نوم ورکوئ او بیا ولیډیټور او نور هماغه قصه ده. خو که ګورئ که تاسې یو کولیکشن جوړ کړی هغه ولیډیټ کول غواړئ هغې ته ولیډیشن تعینول غواړئ نو ډي بي ډاټ رن کمانډ نو یو کال موډ بل ته تعینوئ. کال موډ چې کم کولیکشن تاسې دلته کولیکشن نوم به ورکوئ. نور ولیډیټور او هماغه قصه د څنګه کوم شیان تاسو ریکوایرډ دي پراپرټیز دا ټول مکمل تاسو دلته کولی سئ. نو موږ دا زده کړه چې موږ څنګه یو کولیکشن ولیډیټ کړو.